وایم چې د شر نه ستړی یم هر وخت شر ته مه ودرېږه د شر نه ستړی یم هر وخت شر ته مه ودرېږه خوږه جانانه داسې بیا مې سر ته مه ودرېږه او په دې خبره شوم د کلي د خانانو دشمن ما یو غریب سر تور ته وی چې نور ته مه ودرېږه ډېر ښه دی مننه چې د دې خبره شوم د کلي د خانانو دښمن ما یو غریب سرتور ته وی چې نور ته مه ودرېږه او یا به شاعر شي او یا به دواړه سترګې ډکې راوړي چې غر ته لاړ شي چېرته یو نختر ته مه ودرېږه او دغه څو شعرونه زما خپل هم دي چې زما د وطن پیغلې چې سینګار د یو په سل شي ما د وطن پیغلې چې سینګار د یو په سل شي غوږونه له د سرو زرو والی مې درله راوړي او د خلکو په نظر کې چې بمړې مړې ښکارېدلې د هغو پښتنو جذبې ژوندۍ مې درله راوړي ډېر ښه دی او تره په ټول سوات کې مې په دې سترګې خوږې شوي یو دنګ نختر ته وختم غوټۍ مې درله راوړي ډېر ښه دی او د عثمان علي عثمان شعرونه دي وویل هغه دغه دوه شعر او بس بیا په مخه هغه وایي چې عثمان علي عثمان وایي چې دی په کاروان باندې الزام چې کاروان مخکې نه ځي دی په کاروان باندې الزام چې کاروان مخکې نه ځي کاروان به څه په وړاندې لاړ شي یاران مخکې نه ځي ورځه د دغې پیر مریدي ته هم وکړه خو دومره ده ګورئ د ده مریدان مخکې نه ځي هغه پکې دا وایي چې مونږ که داسې یو بل وجنو نو یقین وساتو چې جهنم ته به زموږ نه هندوان مخکې نه ځي ډېر مهربان منن دغه څو شعرونه نیازه خان لالا انتخاب چې خیال رنګین نه وي کلام کې رنګیني نه راځي چې خیال رنګین نه وي کلام کې رنګیني نه راځي او پاس یو تو به تو مینه د زړګي نه راځي او ته که ښایسته نه وې نو تا باندې بیا چا څه کول میږي خوږو له ځي ترخوله خو میږي نه راځي او ډېره د ګران اشنا څنګه دې له زړه وباسم سوچ به پرې وکړم خو واره مې پرې بیخي نه راځي ډېر ښه دی او زړګیه ته خپله درزا لږه کابو ساته لا د جانان هېڅ پته نه لګي راځي نه راځي او مونږ په ځمکه ځکه حق ته اوسېدو نه لرو مونږ له د ځمکې د خدایانو بندګي نه راځي دا د چا انتخاب شعرونه شاه صابر صاحب هم وایي چې د ژوند سارا ته مې د مینې باډیوه راوړې ما د احساس د ګل په لپه کې لمبه راوړې خو زه د مین زړه د رضا نه بغیر نه پایم ما کله کله د جانان کلي ته شپه راوړې د لیونتوب د جنګ په زغره کې من غښته ایمان ما د سحر مزد د ځان سره نیزه راوړي او دغه سړی د محفل رنګ ته ګوري اوروي څه خو مې غزل راوړې خو مې قصیده راوړې زما د غرونو د ښایست هغه هر سوداګر د کرش مشین او پولادي سپینه اره راوړي او د انتظار د هر تودو غرمو وښلي صابر خپل ارمان د ونې سوري له دمه راوړي د لیونتوب د جنګ په زغره کې من غښت ایمان د سحر مون له مې له ځان سره نیزه راوړې بس داسې لږ د مینې رنګ ورکه نو ډېره ښه ده وخته چې تا د نوي ژوند کمه نقشه راوړې ډېر ښکلی ډېر صاحب شاه صابر صاحب به درته زه هم ووایم که نه خو دغه غزلې مونږ ډېرې زیاتې ویلې هم دي زه کوشش کوم چې د هغه داسې شعر درته ووایم چې خو د هغه هر یو شعر هر ملګري لوستی دی که نه چې یو مصره سړی وایي نو هغه که شاعر دی او که شاعري نه کوي نو دویمه مصره هغه ته یاد وي بیا خامخا هغه مصره وایي که نه بس خامخا صابر صاحب خو داسې لفظونه دي چې د پښتو سره څه نه څه اړیکه ساتي هغه ته به صاحب شاه صابر بیا څه نه څه یادي هم د صابر صاحب دغه یو دوه شعر به درته ووایم چې ستا د مینې په نوم اوس څوم ګناهګار دی هغه ستا لیونی هغسې پدار دی او ما ته پته د زمانه قربانیږي زه یې پیژنم صابر دی زما یار دی شعرونه دی ووایي که نه نو محمد اقبال بوز زمونږ ګران ملګري د بیزو خرکي سره تعلق ساتي هغه وایي چې د خندا وطن دی مونږ پکې جاړو د خندا وطن دی مونږ پکې جاړو اوس په دله که به ځان له دعا غواړو د راتلونکو پښتنو دی الله مل شي مونږ زاړه پښتانه ورجېدو لاړو ډېر ښکلی ډېر ښکلی بس زه به پکې دغه انتخاب شعرونه چې خوله مې سوال ته نه جوړېږي لویه خدایه خوله مې سوال ته نه جوړېږي لویه خدایه هر چې ښه وي ته یې ماله بېدواره او ته زما د محتاجۍ نه ښه خبرې زه به څه وامه چې دا راکه او دا راکه او دغه څو شعرونه نور هم د چا انتخاب دي چې دغه څنګه دی چې یاره
اقبال بوس دغه هم وایي چې ستاسو په چم کې مې د کاڼو ټرالي واړوله اوس مې په وله ما په دې زندګي واړوله ستاسو په چم کې مې د کاڼو ټرالي واړوله اوس مې په وله ما په دې زندګي واړوله کلي ته یې راولې په دود د ستوري ورسوې ډېره موده په صحرا ما لیوني واړوله